دا ټول د ادم د بچی چیری د انسانان د ټول وګی مگر د چل الله مالک او چې الله ول رزق نه ورکی او یې الله نه مړی نو نه مړی کله دې سیم چې یو سړی سره مال او رزق خو مړیږي نه کله دې سیم کې نو الله وی زمان رزق غواړي زه به در درکوم د رزق کنجیانې د الله په لاس کې دي رزق ورکوونکی هغه رب دی ذکر الله وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ندي پیدا کړی پیریان او انسانان مگر د خپلې بندګۍ دپاره ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعموا الله وما د دوی نه رزق نه دی غوښتلی د خپل ځان دپاره یا د دوی دپاره یو دپاره هم الله رزق نه دی غوښتلی ان الله هو الرزاق الله رزق ورکوونکی دی رازق نه دی ویلی الرزاق مبالغه پکې ډېره ده الله ډېر رزق ورکوونکی دی نو بیا په دغه باندې اکتفا نه دی کړی ذو القوة المتین د لوی طاقت خاوند دی د مضبوط طاقت دې ته پکې اشاره ده چې الله خو رزق ورکوي خو رسۍ به ټولو ته څنګه نو الله وي دغه په ما پرېږده زه صرف رزق نه ورکوم د رزق ورکولو سره الله وي زه د لوی طاقت خاوند هم یم هر چا ته رسۍ ښه بېغمه ژوند تېروه خب بیغم جون تیروا دا اللہ بندگی کوا ہاں لگ دیر اسباب لٹھوا اسباب انہا بغیر ان کرنکی دا منگ تشرید دا خبر خولید رزق اللہ ورکی تب اسباب لٹھے او دا بدی عقیدی چرا اسباب اللہ تا تا سانی ستا اس کمال پا دی کی نشتی زرب برابر کمال پتا کی نشتی کتا دا اوی جنا زمان کمال او ما انگلیش ویلے یا زی انجینیریم یا زی مولایم یا زی مفتیم یا زی خیستیم یا اوچت نصب والم دا کسی ٹولی سیڑ تکی دا دیر اوچت خلق دیر اوچت نصب والا دیر زورور دیر تعلیم آبتا مگلی دلی پا دی ملکونو کی غریبانا دیاری آنے کئی او دیر جاہل و امپڑ چی با مجلس کی کینی تبا غزی گیا و ٹولی گیا چی اللہ دے با گورے کما ناروا و سراویلی او اگر کروڑ پتی لک پتی دیر دی سی منگلی دری ما پا پولو سرگوی دری چی کروڑپتی انسانی او پا کاغذونو ما دستخط که دستخط ولنه ورزی گوتا پیلا گئی او اگر کروڑپتی لک پتی نو دا قصه بنا که چی لکه سنگ چی قارون دا خبر کرده و چی دا بی زمانگ سر پوه دا و منگتا پتو چی اللہ بیرا که دا قسم خبری و بلکل نکه چی زو و زو تا ایسون نا چی اللہ دا لریزق ندر که کنه واللہ کئی زر دیم پیدا کرده بیا ہوا زرہ او چی اللہ دل درکی کنن پا کور کے با پروتی پا یو ٹیلی پون بندی با تپا لکاو ریالون روپائی گٹی پا معمولی مند پاو سات مند بندی با تپا لکاو روپائی گٹی او بل طرف تیو غریب سہر لارشی با تورا تیارت شپیرائی شیو پنزو سو شپیتری آدھ روڑی دن سر نوریزق تقسیم شیئے با دیب آپ کی خم اتمینو سا لگ دیر محنت کوا لگ دیر ہوئے ما لگ دیر مطلب دا دے چی بلکل پسین خلہم چی ہر سپری دے عبادت کوا دا اللہ بندگی دا اللہ کوا دخل کو سر غم خادیانی کوا دخل کو سر راش درش کوا خیست جون تیروا دا جون نمزی واخلا دا بچو نمزی واخلا دا خزی نمزی واخلا ورسر دا رزق اسباب ملٹھوا سحر و ماخم پزن میو کوا زمک و اسمان پزن میو کوا چیز با زور دیر ورکم نو پیسی با دیری ملاوش او دین با پریدم پیسی و ملاوش عجیبا خبر دا رزق لطومو در رزاق سرم رابطه نیشتی رزق والمو در رزق ذات سرم رابطه نیشتی دا دیر ناشنا خبر زورتی رزق تا دی او غصوک چی رزق ورکی دا اگر سر رابطه نیشتی او من دی پاگا چا پسی ہوئی چاگا زن لاغا ذات تا محتاج دے پا رزق کی کم زینا بتا تا رزق ملو شاو دا کم زینا بگی برکت راش او دا یاد کدا خبر ما مخیم بین کرو تا استا رزق پتا پسی دیسی گرزی لکا سنگ چیدہ پسی مرگ گرزی رزق پتا پسی دیسی گرزی لکا سنگ چیدہ پسی مرگ گرزی او کتا نا رزق خطا شو تا تینا خطا کیے گئے بلکل مطمئنو سے مرگ پا من طول پسی دے کنے دے خلاصی تشتی دقشان رزق دے دقشان آگا نصیب دے کم چی اللہ زمان لکلے دے او منتر رس
او که ته یریږي چې چې زمانه به خطا شي که تا نه خطا شي خو ته خو ترې نه خطا کېږي خو الله ستا په نصیب کې لیکلی مطمئن ژوند تېروه په الله مضبوط یقین ساته د یو څو نقاط یاد کوي مضبوط ښایسته ژوند تېروه په الله باندې مضبوط یقین ساته د ژوند نه مزې واخله یو څو ورځې ژوند دی یو څو ورځې ژوند دی سات دومره مه ستړی کوه چې خپل آخرت تباه کې او د خپل دنیا نه خوند وانلي دومره مه کوه کوه دومره چې څومره ضرورت دی او چې څومره دي ضرورت وي هغې همره منډه وه چې زیات وی ستړی کېږي به او دا درته بله فایده ذکر کړو الله په سورت بن اسرائیل کې دا خبره ذکر کړې ده من کان یرید العاجله عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد الله وی څوک چې دنیا غواړي دی ندي ویلي چې زه ورله ورکومه دا الله ندي ویلي الله وی څوک چې دا دنیا غواړي ورکومې څومره چې زه وغواړم او چاله چې وغواړم بیا به کوم دوه خبرې دي یعنی منډه ټول ومنګه ملاویږي چاته د چا دپاره چې الله وغواړي او څومره چې وغواړي دا خبرې دواړه یادې کړه د چا دپاره چې الله وغواړي او چې څومره الله وغواړي نه د دینه کمیږي نه د دینه زیاتېږي یو سړی به ماته وایي چې ته یعنی دا ویل چې دنیا پرېږده موږ دا نه دي ویلي بلکې موږ خو په دې رد کوو دا خو د تصوف مذهب دی ها موږ په دې رد کوو چې دنیا خپل مقصد مه ګرځوه آخرت د هغې د لاسه مه تباه کوه دا اوزار ذکر ویل او دا خو د قرآن او د حدیث نه معلومه خبره ده څه پټه پناه خبره هم نه ده نو ښایسته ژوند تېر کړه په الله مضبوط یقین ساته او د دې ژوند نه مزې واخله هغه مزید چې هغه د شریعت په حدودو کې دن نه دي او څلورمه ښه موړ ژوند تېروه موړ ژوند چې څوک درنه تپوس وکړي الحمدلله هر وخت موسکی الحمدلله چې ته غریب او فقیر او خلک وایي چې یاره دا لکپتي او کروړپتي دی داسې ژوند داسې معاملات همیشه موسکا همیشه خندا الحمدلله او بش الله به وکړي شوی دی بس اسانه خبره مړوړه خبره سبا ګوره ورسه به حل شي نن کیږي که نه زما ربی ختمی هغې کوي که نه دا هر څه به وشي داسې ژوند تېروه مزې واخله دې ژوند نه زړه دې وخوړو ځان دې وخوړو خوب دې نشتی مزې دې نشتی خندا دې نشتی بچو سره ژوند نشتی د ښځې سره ژوند نشتی الله نشتی پیغمبر نشتی حدیث نشتی قرآن نشتی علم نشتی مونځ نشتی او دس نشتی داسې شي ژوند ته تېرې یوازې دنیا ته موږ دې دپاره نه یو راغلي چې موږ پر اوټو پسې ګرځو که صرف دا مقصد شي نو داسې خو څوک لګیا دي زناور هم لګیا دي زناور ځان د رزق نه لټوي لټوي که نه لټوي پکې کامیاب شي که نه که نه کامیاب کامیاب ولې ټول ژوند نه تېرېږي او موږ هم دکه مقصد کو د الله بندګي پرېږدو نو موږ هغوی کې فرق څه شو یو شی شو د زناور دوه کارې دي ګوره د یاد که زناور دوه کارې اول خېټه مړی او بیا که نری نو په ماده پسې ګرځي شهوت پوره کوي دا دوه کارې دي که چېرته یو انسان هم دا دوه مقصده وګرځي چې پیسې به ګټم او په ښځو پسې به ګرځم یا دې خپلې ښځې پسې به ګرځم او صرف په د هغې نه تاویږم را تاویږم نو په دې کې او په زناور کې ماته پوره پوهای بندګي دلته هم د الله نشته او هلته هم نشته لا هغه تې ښه دی هغه تې ولې ښه دی نه هغه ته ولي ښه دی نه بارک الله فيك ابو کلفنا دویم هغه نه فرمانی نه کوي د الله هغه نه فرمانی نه کوي دا خو د هغه ژوند دی بس تېروي الله پیدا کړی دی سي او دی چې مکلف دی او یو ذمواري په غاړه ده هغه هر څه یې پرېښودي دي او په دغه پیسو ورغلی دي نو ځکه په سلفو کې په یو کس پسې په یو عالم پسې اوسې زما د ذهن نه هغه نوم ووتو
او کچرت بیا را تریاد شو زبر توویم پاگه بسی او کس را گه نو شکایت او تا کو چی بچی می دیر زیاد تیو دای دیو دگه دیو لگیو آگه او تی گورا خبر مو گدوا ستا پا بچو کی چی ده کم و رزق پا اللہ بانی نده آگه مال راولا دا گوی کفالت بزهو کم ستا پا بچو کی چی ده کم و رزق پا اللہ نده آگه مال راولا زیزی مور بس آگه او تا ریان دی خلیتا ولکتو چی ده دوستو بی آگه او تا زمان بچی ریری او مسری بس ستا پا بچو کی چی ده کم و رزق پا اللہ نده آگه مال راولا زبا دا گوی سرمان دوام و دا گوی کفالت بکو نزمون تون رزق زیموری اللہ غصی اللہ وی زمان رزق واری زیاد لدرکو اللہ نگو وار تاکو اللہ تا چطویلی صحابه کرام و تابعین و صلف و صالحین و دا اللہ نگو بدواغانو که مال گم گوخت یا اللہ مال گراکو یا اللہ پلانیش راکو دا بیم دا اللہ نگو گوخت دا سی دا گوی دا اللہ سر رابطاو کم ورست اللہ تجرلی چی مال رزق راک کم ورستا اللہ تجلی دی چی اللہ زمان بروزہ کی برکات ہوا چھو خود دکھے دنیا پسی مندی دی او پر دنیا والا پسی مندی او پر خود دی آگا سوک چلی چاپ بلاس کی رزق چھو